الله الرحمن الرحیم ویوم یعشرهم پاغ رزبانی چی جمع بکو منگ دی لرا کاللم یلبسو گویا چی وخی ند تیر کڑی اللہ ساعتا مگر یو ساعت من النهاری درزنا یتعارفون فی جنبا یو بلرا بینهم پمنسپل کی قد خسر الذین تاکی سرا تاوانی دیغا کسان کذبو چه تکذیب کڑو بلقاء اللہ پا ملاقات دا اللہ وما کانو محتدین و نودی بسمالار و اما نورینکا او کچرتا او خو منگتاتا یا با او خو منگتاتا بعض اللذی بعض غازاب ناعدوم چه وعده کو منگ دی سرا او نتوفینکا یا بواخلو تالرا فیلینا مرجعهم نمونگ ترا گرزیدل دیدی ثم اللہ بیا اللہ شہیدن گواد علاما فاغسبانی یفعلون چی دیئے کئی ولکل امت رسول دپارا دار یو استاز دے دپارا دار یو امت استاز دے فیضا جاء رسولهم ہر کلا چراشی استاز دی قضی بینهم پیسل بوشی پمنز دی کی بالقسط پا انصاف وهم لا یظلمون پا دی بانی بظلم نشی ویقولون وائی دی متا آز الوادو کلبوی دا وادا ان کنتم صادقین کچرت تاسو رشتنی قل ورطو آیا لا املک لنفسی نیم مالک د پار د ځان خپل ذرن د ضرر ولا نفع او نه د پیدې الا ما شاء الله مگر هغه چې غواړي الله لكل امت اجل د پار د یو امت یو نیټه ده اذا جاء اجلهم هر کله چې راله نیټه ده دی فلا یستاخرون نرستو کیگی ساعتن یو ساعت ولا یستقدمون نمخ کیگی